بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صدق الله العلي العظيم إياك نعبد دغه آيات مبارك مو اوایا تفسیر مو وکی و ایاک نستعین خاص و ایاک خاص او خاص تاسخ یا رب جل وعلا نستعین مج طلب د معاونت او د کومک کوو نو ځکه چې خدای پاک ته څوک یپلا ووایي چې خدای پاک زه خو ستا عبادتونه کوم په دې کې نو کې عجب راځي نو د دې سره پیوسته بیا نستعین ایاک نستعین ستا څخه کومک غواړو هغه عجب د انسان څخه لرې کېږي نو دا چې موږ اداینه د عبادت نسو کولی مګر په توفیق سره به د رب جل وعلا نو د ده څه به معاونت غواړو عبادت که څه هم ډېر اسانه دی خو هغه چاته اسانه دی چې خدای پاک ورته اسانه ډېر انسانان په قوت کې زیات یو نفر په کابل کې د سپورټمینانو د سهار لمانځه ته وایي دغونه قوت یې درلودی بیخي ډېر شاګردان یې درلود مګر د سهار لمونځ به نسبه په قوت وای نو خو دا سړي ډېر قوت درلودی مګر دا په توفیق سره د رب جل وعلا په معاونت سره د رب جل وعلا سړی عبادت کولی نو سړی به د خپل خدای پاک سره معاونت غواړي لکه څنګه چې په اخلاص سره عبادت بیان موږ ووایه دغسې په اخلاص به سړی معاونت د خپل خدای پاک څخه غواړي پر ټولو امورو باندې دا اول په دې کې چې دی عبادات عبادات سړی نسي کولی د خدای پاک اطاعت نسي کولی چې معاونت د رب جل وعلا ورسره نه د هغه رقم نورې چارې د ژوند موږ په خپل قوت او طاقت باندې موږ پر مخ نسو بیولی چې چیرې د رب جل وعلا معاونت موږ سره نه نو چې موږ وویله ایاک نعبدو خاص خدای تعالی را موږ عبادت کوو نو بیا دغه خپله خبره به سړی رښتینې کوي نو بیا به په دې عباداتو کې هیڅوک نه شریکوي د رب جل وعلا فمن كان يرجو لقاء ربه څوک امید د لقاء د رب جل وعلا لري یا بیریږي د لقاء څخه د رب جل وعلا فليعمل عملا صالحا نو دی دې عمل وکړي عمل صالح ولا يشرك بعبادة ربه احدا شریک به نه نیسي په عبادت سره د رب جل وعلا احدا هیڅوک نو ایاک نعبدو دا خبره بر هغه وخت صادق کیږي چې ته په عباداتو کې هیڅوک نه شریکوي د خدای پاک او دغه رقم معاونت حقیقي د یو چا څخه معاونت غوښتل حقیقي بې له خدای څخه هغه باید نه غوښتل کیږي او نه دې څوک غواړي چې وغوښتي حقیقي معاونت دا سړی خرابېږي دا چې بیا معاونت څو ډوله دي چې موږ د خدای پاک څخه معاونت غواړو نو کله کله داسې پیښیږي د مخلوقات څخه موږ معاونت غواړو نو چې هغه بیا څنګه کیږي دا څنګه کیږي نو انشاءالله د هغه تفسیر به ګردو که وخت و انشاءالله هغه به نو په دې وجه باندې موږ خاص د ده څخه معاونت غواړو او الله جل وعلا دا خو دعا ده موږ ته بار بار فرمایلی دي په قرآن عظیم کې چې ادعوني استجب لکم تاسې ما ته دعا کوئ ما بولئ زه به ستاسو اجابت کوم د دعا الله جل وعلا موږ ته دا راښودلي دي چې ما څخه طلب کوئ دعاوې کوئ زه ستاسو اجابت کوم او داسې نه دي چې رب جل وعلا زموږ دعا نه اوري او نه مو ویني ونحن اقرب الیه من حبل الورید د شارک در هر انسان موږ به دې انسان ته نیسو نو معاونت چې دی پر دغه معنا باندې چې هیڅ مخلوق د رب جل وعلا د کومک څخه مستغني نه دی دا چې هر څونه لوی طاقت خدای پاک ورکړی وي بیا هم دغه طاقت والا خدای پاک ته محتاج او دا چې موږ په عباداتو کې په جهادو کې د خدای پاک په لاره کې استعانت د خدای پاک څخه غواړو په عبادت شروع کوو نو دلته توکل به هم پر الله جل وعلا باندې وي توکل ځان و جهان و اولاد به دا بیا موږ د هره فتنه د خپله ځانه څخه نسو لرې کوه چې د رب جل وعلا حفاظت او معاونت نه وي او زموږ زړونه کوچني دي کمدلي و بزدلي موږ په بدن کې سته نو موږ چې دغسې عباداتو ته به مخه کوو خو توکل به پر خپل خدای نو پرون موټرسایکل مې راویستی باد و بېرته نن اخو قصد یې کړی و توکل یې پر خدای پاک بیا نه وکړي
خدای پر تا مې توکل دی نو که باد که دوړي دي درلم نور وغرم. یو وخت کې دلته زموږ ختم هغه داسې ورځ سره مخامخ چې یو په بل حکومت کې یو مشر راتلی د الله ګرد باسکل یې امن یو نفر د جخوجي څخه بالا ول مرسکل مې راوېستې ما خدای نو ستا عبادت پر تا مې ته در دغه ځای پرې ولاکه چرګ د دې خوا بیا روان شولو اخر پای چې ټول په اسم خدار کې بند سوي وو هغه د اسم خدار مشر هغه برناري چې څه کوي د اسم خدار په خلاص کې بیا حرکت وکړي ولکه دغه ویل چې څوک نو دغه توکل بیا د دې معاونت سره چې د خدای پاک سره موږ په عبادتو کې معاونت غواړو څه توکل هم پکار دی توکل هم به سره پیوسته وي نو بیا توکل هم بیا کار دغسې کېږي بیرته مرسکل نه باسي وایي باد دوړي دي نن سبق نو سړی چې دی دا توکل استعانت د بنده خو بنده معنا مانده په یوه کار کې ناپوره موږ په خپل چکو باندې په خپل قوت باندې موږ یو کم کار مخته نشو بیاولی پاک ته معاونت سرت خدای پاک فرمایلی دی وکان الانسان ضعیفا ضعیف دی نو ضعیف بل ځای فرمایلی دی وکان الانسان ظلوما جهولا هم ظالمان یو ظلم راسه کیږي هم جاهلان په شنه پوهیږي نو موږ ډېر معاونت ته د خدای پاک ضرورت لرو او دا معاونت به ترادف ملګری د توکل سره پر خپل رب جل جلاله وي دغه نو بیا وای کمال توحید همدا چې موږ بل چا موږ سره معاونت کولی شي نه بل موږ څوک موږ ساتلی شي نه پر بل چا ته ځان و جهاد سپارلی شو کې وسپارو هغه مو غورځوي لاندې هغه مو هلاکوي نو خود موږ مجبور یو چې خپل خدای پاک ته به ځان و جهان ټول سپارو پر ده به کومک موږ سره نشته ده سره به کومک غواړو نو د انسان ژوند و زندګي به څه رقم وي یکون المرء مع الله عبدا وي به دا انسان سره د خپله خدای پاکه بندګي بنده به وي خاضع به وي خپل سر به یې ټیټ کړی وي خپل رب جل وعلا لره او رجوع به خپل خدای پاک نو چې خپل سر دی خپل رب جل وعلا ته په رښتیا ټیټ کړي عاجز دي کوي او په رښتیا دې بندګي کوله او ځان دې د خپل خدای پاک سره بلی بیا نو د بندګانو سره حر کریم ګرځه بیا به د هیچ چا سلطنت پر تا باندې نه وي لا حی ولا میت نه د ژوندي نه د مړي نو په دغه وجه باندې الله جل وعلا چې د انبیا علیهم السلام ساتلی دي دی داسې وه د خپله خدای پاک سره وه په بندګۍ کې او د انسانانو سره په حریت او عزت باندې ګرځي هیڅ چا پر دې تسلط نه سوای پیدا کول او خدای پاک به د دجالینو او بدو خلکو څخه نجات بیا هغه خلک چې افاکین دي اکاذب دي کاذبین دي دا په دنیا کې هم ډېر خلک دي که ته خپل خدای ته سر ټیټی روانې بیا دې هم دا خلک درواغ در پسې وایي ابتراوې در پسې کوي بهتانونه در پسې وایي دا دې هم نه پرېږدي خو بیا دې هم خدای پاک به د دې د شر څخه تا وساتي د رب جل وعلا معاونت او حفاظت به ستاسو سره ملګری وي هو چې ستا توکل علا وي ته هم داسې ځان حس کړې چې زه یم رب جل وعلا مې نګهبان دی معاونت به د ده سره کوو و ایاک نستعین خاص له نو توکل داسې ښایسته شی دی ابراهیم علیه الصلاة وسلام لاسونو پښې تړلي په منجني کې کښېنولي او ورته غورځوي جبریل امین علیه السلام ورته راځي وایي وایه څه راته وایې وایي تا ته زه حاجت نه لرم وایي زه به رب جل وعلا ته ستا پیغام ورسوم څه ورته ووایم وایي هغه ډېر ښه پر ما خبر دی تر تا هېڅ یې نه ورته وویل خو توکل یې پر خپل خدای پاک او د ده ژوند زندگی مع الله ورسره د خدای پاک ما سره خپل خدای ملګری دی زه بنده څه کوم نو خدای پاک هغه اور برد او سالم لمبې یې ورسړې کړلې خو نه کېږي الحسب من سؤال علمه بحالي دا چې زه سوالونه کوم د هغه علم زما پر حال باندې ډېر کافي دی دا توکل دا هغه معاونت د خپل خدای پاک څخه چې د سره د دې چې لاسونه پښې نو د انبیا علیهم السلام شان دا و چې بې له رب جل وعلا د اوامرو څخه بغیر زه د خپلې سترګې بل ځای نه لغړوم د خپل غوږو باندې بې له د رب جل وعلا د کلام څخه بل کلام زه نه اورم په خپله ژبه سره زه د خپله ځانه څخه ما لا یعنی خبرې نه کوم چې کوم د رب جل وعلا په کلام یې کوم او حال دا چې دا ژوند داسې دی چې سړی هم کامیابي کېږي هم پر څنډه باندې پر یو پاڼ باندې د جهنم ولاړ نو دا چې یو انسان په دې راضي نه وي چې د بل چا څخه کومک وغواړي بې له خپله خدای نو الله جل وعلا بیا هم ښه پر نصرت ورته کوي د بل چا معاونت ته نه پرېږدي نو دی خپل خدای ته وایي ایاک نستعین خاص او خاص تا څخه معاونت کوو نو الله جل وعلا هم د ده هر څه مشکل چې وي ورحلوي اوس نو دغه معاونت خو موږ غواړو کله کله د خدای پاک سره هم غواړو د شکه وتلی
اوس نو کله کله د بندګانو سره هم غواړو زیارتو ته علماو ته ځو شیخانو ته ځو سیدانو ته ځو یو ټولو مبارکانو ته ورځو چې موږ دا مشکل لرو نر او ښځې مو روان وي څوک ناجوړه وي څوک د یو څه کم وي څوک د یوه څه معاونت غواړي څوک د بل څه معاونت غواړي څوک زیارت ته ځي د یو ولي د خدای پاک آیا دغه اوس نو دغه معاونت بغیر د خدای پاک څخه د بنده څخه دا نو روا خو ایاک نستعین موږ خاص او خاص یوازې د خدای پاک او دلته چې بیا د بنده څخه غواړو دا بیا څنګه شو نو اوس خو دا غیر مذهبي خاطر شرک وي زیارت وایي تاسې دا قبرو عابدین یاست نعوذ بالله خو هغه دې نه پوهېږي اوس نو جمع د علماو اقوال زه درته چې ایاک نستعین دا معاونت دا دوه ډوله په عربي دا استعانت موږ کومک بولو په عربي استعانت وایي ورته وایي دا دوه اقسام لري یو حقیقي استعانت دی حقیقي د کومک غوښتل اوس نو دغه حقیقي کم یو دی هغه دا چې زه د یو داسې چا څخه خپل د ځان دپاره کومک غواړم استعانت غواړم چې هغه کامل دی په خپل قدرت مکمل واکدار دی مکمل اختیار لري قادر مطلق دی او پر هر کار باندې شطره قادره دی طاقت لري او د هیڅ چا ته محتاج نه دی او د هیڅ چا مشورې ته ضرورت نه لري او دی کامل غني دی دغه چا څخه غواړو دې وایي دا یوازې د الله جل وعلا چې ګوره موږ دغه عقیده لرو چې خدای پاک ته لمنځونه کوو لاسونه مو پورته کړي وي چې یا الله جل وعلا مو قادر مطلق ذات دی پر هر شي قدرت لري پر هر شي واکدار دی په هر شي کې خود اختیار دی او د هیڅ چا مشورې ته ضرورت نه لري او دی واحد لا شریک ذات دی د چا کومک ته ضرورت نه لري دی قدیر صمد عظیم ذات خود موږ سوالونه ځینې کوو معاونت ځینې غواړو اوس نو که بنده داسې وبو اوس مشرکین چې و چې د بوتانو زیارتو ته به ورتلله هغو دا بوتان دغسې خود اختیاره بلل هغو دا بوتانو ته دا خود اختیاره دي زموږ هر حاجت را د سره کولی چې پر هر شي باندې قدرت لري نو ځکه هغه مشرکین و نو که یو بنده اوس موږ څخه مسلمان را ولاړ یو زیارت یو شیخ یو عالم یو پیر یو ډاکټر داسې وبولي چې دا پر هر شي باندې قدرت لري دا خود اختیاره دی دا کامل دی دا د چا مشورې ته ضرورت نه لري په داسې حقیقي استعانت سره موږ د بنده څخه استعانت و کومک وغواړو دا سړی لکه وابیان چې وایي وابیان دغه ځای ته فرق نسي کولی ګور د خلک پر دغه استعانت حقیقي ورحمل کوي نو ځکه دا نورو خلکو ته باره دی مشرکین او یو استعانت ظاهري دی چې هغه ظاهري استعانت موږ ورځو پیر صاحب ته موږ طلب د دعا ځنې کوو کومک ځنې غواړو خدای بولو چې دا یو ولي د خدای پاک دی خو د اختیاره نه دی کامل قدرت والا نه دی د هر چا مشورې ته ضرورت لري بنده دی عاجزه دی خدای نه بولو په دې صورت سره دا ظاهري استعانت دا اسم ډاکټر صاحب ته ورځو معاونت د شفا ځنې کوو چې ناجوړ یم ډاکټر کامل قدرت والا نه بولو پر هر شي قادر نه بولو په هر شي خبر نه بولو دا استعانت ظاهري دی دا جائز دی او روا دی د هغه رقم زیارت ته ورځو دا استعانت ظاهري د مړو ژوندو څخه سړی طلبول شاه آغا مبارک ته ورځو چې راغلی یو خدای پاکه دا ستا ولي دی د ده په وسیله د ده په واسطه د ده په شفاعت مو دا مشکل را حل شاه آغا مبارک خدای نه بولو قادر مطلق یې نه بولو او خود اختیار یې نه بولو یو ولي د خدای پاک دی اوس مړ سوی دی ګر سره اوس موږ دعا ته ضرورت لري خو د خدای پاک په دربار کې ناز لري ورته وسیله کوي کار کوي ډېر شلان ورغلي دي خدای پاک د هغې په ولاړو راوستلي دي داسې نو اولیاو ډېرو زیارت خو دا استعانت ظاهري دي نو اوس هغه غیر مذهبي خلک دا ظاهري استعانت هم پر دغه نو دا نه دی ښه دا د دې دغه رقم عمل دا نه دی ښه ډاکټر دی که هر څوک دی که موږ داسې عقیده خدای نه کرده ورته ول نو داسې عقیده زموږ لیونیانې لري زموږ چې لیونی وي داسې عقیده لري چې دغه پیر خدای دی نعوذ بالله کامل قدرت والا دی زما په هر څه پټو ولسو زما په باطینو په ټولو شیانو را خبر دی او خود اختیار دی چې هر څه کوي هغه کولی سي داسې عقیده خو د خدای دوست دی ولی دی خلک یې شفیع کوي وسیله کوي وسیله هم په آیات سره ثابته ده یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله یا هغه کسانو چې تاسې مؤمنان یاست د خدای پاک څخه وابتغوا الیه الوسیله طلب وسیله د هغه د خدای پاک دوستان دي د هغه انبیا دي د هغه قرآن دي د هغه آیاتونه دي دغه رقم وسیله کول د خپلو نیکو اعمالو هم کېدلی سي چې مسلمان خپل نیک عمل خدای پاک ته وسیله کړي د نبي علیه السلام مبارک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک دی 3 نفره پخوا زمانه کې په یو ځای کې روان وو هغه په یو دره راله باران څو دوړې سولې لار نه په یو غار د غره په غاړه
چې دوی څنګه کښېنستله ښه شپه پخه کېدله لوی سخر رالی د غار خوله یې بند اوس دوی خپل نیک اعمال خدای پاک ته شفیع کوي. نبي علیه السلام باره کې موږ ته حکایت یې وویله ول خدای پاکه زما د اکا لور وه داسې ما بدپیلۍ غوښتنه ځینې وکړله خو دې ول د خدایه وبېرېږم دا کار پاته و اخر پیدا سخته مجبور اوسه ما ته راله خو ما په څو دیناره باندې دا خبره ورسره د دې سره صحیح کړله چې بدپیلي را سره کوې به دې ولشت نو ما دینارونه هم ورکړله زه رالم چې اوس دا کار باندې مې ښه قدرت پیدا کړي دې راته وویله چې اتق الله د خدای پاک څه خدای پاک څه زه وبېرېدلم بس ولاړ او پیسې مې ور پرېښولې دا بدپیلي مې ونه وکړه خدای پاک که مې ستا د رضا دپاره دا کار کړی دی دا ډبره لرې که اوس راسه هغه یو څه لرې شول دوی راوتی بل نفر و ول خدای پاکه ما مور پلار درلوده چوپاني مې کول بیا هغو ما ته یوه پیاله شیدې راکړه ماخوستن چې به راللم کوچنیان مې هم درلودله کوچنیانو به اول زما څه دا شیدې غوښتې هغه به وږي وو ما نه ورکولې بل اول به مې خپل مور پلار یو شپه چې رالم شیدې زه غره ته تللی وم بوټو پسې ناوخته رالم مور پلار مې بیده سوي وه کوچنیانو بیا راته غوغاوې وې چې دا موږ ته دا شیدې راکړه خو ما نه کړې ور مال دا بې ادبي ده چې زما مور پلار ته زه اول شیدې نه ورکوم او اولاد ته ورکوم او مور پلار مې بیده وه دا مې هم نه خوښول چې دوی ته تکلیف ورکړم نو مې در هغه ساعته دا کاسه په لاس کې نیولې ورته ولاړم په خپل طبیعت چې دوی سهار را کښېنستی په شپه کې ما شیدې ورکړې دوی ماړه کړل بیا مې خپل اولاد ته ورکړل نو که مې ستا د رضا دپاره دا کار کړی خدای دا ډبره راسه لرې کړه نیک عمل یې شفیع کړي بیا ډبره یو څه لرې څو خو دوی راوتلی نیسي بل سړي وویل ما مزدوران درولي وه کار مې په کوئ خو نورو ته چې مزدوري ورکړه هغو قناعت وکړي مزدوري یې یوړه دا یوه نفر ول یا ما ته به ډېره نو خو ما دغسې مې سره خلاصه کړې دل پیسې را پرېښولې ولاړې ډېره زمانه تللې وه ده پیسې ما په ګټه واچولې چې په ګټه مې واچولې هغه دون ډېرې پیسې وګټلې پسونه غوایي اوښان غویان په وسوله نو ډېرې زمانه وروسته چې راغلی وایي د خدای وبېرېږه زما حق راکړه ول ما ورته دغه شیدې چې دا حیوانان دي ګرده ستا دي بیا یې ول په ما پسخان مه وه زما حق راکړه د خدایه وبېرېږه ول ما پسخان نه دروم زه بیا یې وایي دی یې مورلې هغه ګرده رمې یې ایله کړه بویه تللې خو د پیسو ګټه وه نو که مې ستا د رضا دپاره دا ګټه ده د پیسو ورکړي دا ډبره لرې کړه ډبره پسې لرې شولو ولاړل دوی راووت نو داسې نیک اعمال هم خدای پاک ته شفیع کول دا کار کوي دا هم اثبات یې سته نو وسیله او استعانت ګوره په نیکو اعمالو باندې هم دا د کامیابي راغله قوت رالی سړی سمیش نو ګوره داسې عملونه پیدا کړي دا د ځانه سره ذخیره اعمال ذخیره کړي چې د وخت دپاره بیا تنګسه راځي بیا خدای پاک هغه کار پرووي ده یو بزرګ سړی یو بل نوی ځوان خورا کشف یې درلودی نو اخر پای یو ځای مېلمانه و دا بزرګ و دا هلک سره یو ځای شول نوی ځوان دا نوی ځوان چې ډوډۍ شروع کړل بغار یې کړل چې بغار یې کړلې ول زما مور په قبر کې په عذاب کې ده د ده کشف کې ورته معلوم او زه به دا ډوډۍ خورم نو ډېر یې ژړل دا بزرګ سره زما ډېر فکر په خراب شو نو وایي ما 80,000 وارې ختم د کلمې طیبې کړی و چې ختم کبیر لا اله الا الله 80,000 وارې ویلي وه خو ما دا اورېدلي وه چې د قبر عذاب د امرې څه پورته کېږي چې خدای پاک ته دپاره د رضا د خدای پاک څوک 80,000 وارې کلمه طیبه ووایي او بیا هغه مړي ته ثوابونه ور وسپاري خدای پاک عذاب ځینې پورته کوي نو ما 80,000 وارې کلمه ویلې وه دا مې ساتلې وه نو په دغه ګړي کې ما خدای پاک د دغه ځوان مور ول په هغه آن واحده کې هغه ځوان په خندا شو بېرته ډوډۍ شروع کړل ما ځوانه څنګه دې پلا وژړل بیا نو ده راته وویله چې پلا مې دغسې مور په عذاب کې ولید او اوس بیا بېرته په ښه حال کې ولیدل او ممکن دا دی چې دا مرسته تا را سره کړې ده تا خدای دې نو ګوره دغه سړي 80,000 وارې کلمه شریفه ویلې وه ته یې پټه ایښې وه دا د یو وخت لپاره پکار نو دغسې نیک اعمال به موږ تاسې پټوو باید داسې اعمال ولرو چې داسې یو سختي په ورځ باندې موږ تاسې په دې کې خپل مشکل په حل اوس نو الله جل وعلا شانه فرمایلي چې اوس دغه استعانت ظاهري وثابتوو استعانت حقیقي هم ثابتوو په آیاتو په حدیث سره الله جل جلاله فرمایي واستعینوا بالصبر والصلاة د سورة بقرې 45 آیات مبارک دی تاسې کومک واخلئ کومک طلب کړئ په صبر او لمانځه سره پر امورو د آخرت نو صبر او لمونځ خو دا خو غیر د خدای پاک څه شیان دي دا نه دي چې په آیات سره استعانت ثابت شو خو بیا موږ دغه وایو که دا لمونځ دی که دغه صبر دی دا خو بیا استعانت ظاهري دی استعانت حقیقي نه دی که لمونځ دی که صبر دی دا خو موږ خدای نه بولو نه کامل قدرت والا بولو خو خدای پاک وایي تاسې معاونت په دې سره وکړئ ګوره دا معاونت ظاهري دا دی په آیات سره هم موجود دی او ستا بل ځای کې راځي وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر که څوک ستاسې معاونت و نصرت وکړي په دین کې فعليكم النصر تاسې نصرت وکړي نو په دین کې چې خلک نصرت ستاسې کوي نو خو هغه تو مخلوق یې نو تاسې د دې سره نصرت وکړي په دین کې
دا دی بیا د هغه نصرت ظاهري دی، معاونت ظاهري. او اوس حقیقي بیا دا دی، ومن نصر نصرت استعانت نسته الا من عند الله العزیز الحکیم. نیزه څه د الله جل جلاله دی چې دی عزیز او حکیم ذات. هېڅ نصرت نسته د بل چا څخه، هېڅ معاونت نسته د بل چا، دغه معاونت حقیقي هغسې صورت باندې چې کامل قدرت والا، خود اختیاره، پر هر شی ویني، پر هر شي خبر، پر هر شي کې خود اختیار، هغه الله جل جلاله دی. هغه استعانت یوازې د طلبیږي، د بل چا سره نسته. ومن نصر الا من عند الله العزیز الحکیم، سورة ال عمران 126 نمبر. او دغه رقم ډېر دغسې حدیث شریف کې راځي، نبي علیه السلام مبارک فرمایلی دی، کنز العمال کې دا حدیث راغلی دی، استعونوا علی رزق بصدقه، معاونت واخلئ پر د خپل رزق ته چې ډوډۍ مو ډېره سي، بصدقه، په صدقه سره. بیا دا صدقه چې دا استعانت ظاهري دی، په صدقې کوي، خیراتونه کوي چې رزق مو ډېر سي، قوي سي، قوت اخلي د سړي سرمایه. څه وخت قوت اخلي چې سړی د خدای په لاره کې خیراتوي، دا بیا ظاهري استعانت دی. بل حدیث شریف کې راځي، وایي الله جل جلاله داسې بندگان لري چې د خلکو د حاجتونو دپاره د دوی ټاکل سوي دي. یعنې ټول عمر خدای پاک ته دعاوې کوي چې د خدای پاک د دې خلکو حاجتونه ورته سره کړي، د خلکو مشکلات. نو دغه حدیث هم امام طبراني را نقل کړ. دا هم استعانت ظاهري دی. ګوره د دغه ولی د خدای پاک دی، خدای پاک ټاکلي چې د ابدالان دي، قطبان دي، اوتادونه دي، نقبا دي، غوث دي، دا ټوله داسې دعاوې کوي چې دا مشکلات د بندګانو څخه لرې کوي. او که بندګان ورځي، دا ګوره د حدیث شریف کې موږ دا استعانت ظاهري دی، دا پروا نه کوي څوک د بنده څخه، ښه سړي څخه استعانت غواړي، خو هسې عقیده نه ورته لري لکه د استعانت حقیقي. یو صحابي و ابو مسعود په نامه سره رضی الله تعالی عنه، خپل مریه یې وهي، اول د خدای په خاطر ما مه وهه، خو بیا د وهي. اخر په د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره پناه غواړم، بالا مې مه وه، دې سړي پرېښود. نو نبي علیه السلام مبارک چې په دې قصه خبر شو، نو یې ورته وویله، وایي الله جل جلاله پر تا باندې ډېر قادره دی، لکه څنګه چې ته قدرت پر دې غلام. دا نه دې ورته ویل چې ته کافر شولې چې زما په نامه دې پرېښوي، د خدای پاک په نامه دې نه. نو دغه چې د نبي علیه السلام مبارک روی ورته شپې کوي، نو دا به استعانت ظاهري باندې عمل وکړي، استعانت حقیقي ونه کړي. نو بیا د وبېرېدی، بیا د مریه یې آزاد کړي. صحابه هم په خبر شول، اوس که موږ د بنده څخه کومک وغواړو، داسې یو شی وکړو، خو دستي دا بیا وایي دا دې څه. نو دغسې ډېر شیان شته، هغه استعانت ظاهري ورته وایي. او دا استعانت ایاک نستعین، خاص خدای پاک موږ ستا سره معاونت غواړو، دا استعانت حقیقي. که څوک استعانت ظاهري وکړي، په دې استعانت حقیقي بیا د بنده څخه غوښتل، هغه بیا کفر، لکه وهابیان چې وایي. نو موږ تاسې به دغه شی زده کوو چې د رب جل وعلا څخه شی خو غواړو چې دی زموږ خالق دی، مالک مو دی کامل قدرت والا دی، پر هر شي باندې قدرت لري، خود اختیار دی، د چا مشورې ته ضرورت نه لري. خو دا معقده ده، د هغه څخه خپل خدای څخه غوښتنه کوو. او که د شیخ و پیر و ولي و زیارت و د دې څه کوو، بیا دا وایي چې دا د خدای پاک بنده دی، دا خو د اختیار نه دی، دا کامل قدرت والا نه دی. نو دغه خبره چې تاسو یې زده کړئ ډېره لویه خبره ده. نو ایاک نعبد و ایاک، خدای پاک موږ تا لره خاص عبادت کوو، او ایاک خاص له تا څخه نستعین، موږ طلب د معاونت کوو، ستا څخه کومک غواړو. نو په هر کار کې چې موږ وویل دغه دی چې موږ چارې چې دي ټوله په امر سره، د ده په قدرت سره، د ده په معاونت سره سمون پیدا. موږ د خدای په سره معاونت نه یو، توکل پر خپل خدای نه یې کړی، کار باره سره وچ کیسه وکړه. په داسې مې وخت مرسکلو مر سره وایي باد و دوړې، اراده یې ښه کړې وه، خو توکل یې نه و کړی، بېرته ولاړ. د همیش دپاره د رب جل وعلا ملګری په دنیا، د خدای پاک نصرت نه وي، هم په دنیا کې به پړ یو، کمزوري به یو، عجزه به یو، کار به مو خراب وي، هم په آخرت کې. نو الله جل وعلا چې داسې یوه زره قدر وخت در ستاسې سره علا نصرت نو ځکه چې دا بیا اهدنا صراط المستقیم کې بیا دا لارې راځي چې موږ صراط لارې پر دا لارې چې ځو، نو دا خامخا دا زموږ لارې چې دي، وایي پر دې لارې کې کله کله یو لاره د رب جل وعلا له طرفه راځي بنده ته، یو د ده د طرف. دا د ده د طرفه چې روان وي، اکثره وخت سړی روان ډېر رسېدلی، پلا بریک ونیسي، یا راوګرځي، یا بل چمپه وسي، یا هغسې پر لاره باندې قطع کېده راځي. هغه لاره چې د رب جل وعلا ده، هغه کې بیا قطع و رجوع. نو اوس موږ اهدنا صراط المستقیم، خدای پر صراط المستقیم ور برابر کړي. آیا دا زموږ لار که هغه لار؟ هغه به نو انشاءالله بیا سبا. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین. نستعين